الله ډیر رحیم دی. نیوکه کوي خو موقع ولو ورکوي. دا د شیطان چالونه دي وسوسې دي مونږ ته اچي. پیسه په یو طریقه پیدا کا، دولت په یو طریقه پیدا کا، دا خو لا پرېږده مړه، دا خو وړې خبرې دي. دکاندار خو پرېږده، دکاندار ته خو رتلې په ډنډه د پاسه ناست دی خدای والې، دلته ورته ناست دی. درونه ورځان یو شی خو نه دی که نه؟ یو د فوډ انسپکټر راغی نو هغه یو تله چک کوله، یو تله چک کوله، یو خوا به هماغه تله وه، یو خوا به شی درون خو، بل خوا به سپک خو. هلکه دا کومه جادوګري ده؟ دغه شی دلته اچوم درون خی دی، بل طرف ته سپک خی. دکاندار وایي صاحبه دا ستا مخکې رتله نو. نه مخکې مې ده، خو سلو به دې پکې کړې ده. ما پکې څه کړې ده؟ سرکاري تله ده که نه؟ یو سړی په لاره را روان و، حاجي صاحب و. حاجي صاحب و برګ رومال یې والي و. حاجي صاحب راغی ورته ودرېده. هلکه ګوره زه مجي مخه، هسې نه چې ته وایې چې اجیانو پسې خبرې کوي. اجیانو کې هم شته، مولیانو کې هم. حاجي صاحب چې راغی څنګه وی انسپکټر صاحب ولې حیرانې وی دې تلې ته ګورم همدغه یو تله دې خواشي درون خی دی خواس پک علي په دې ورکوي په دې. وی انسپکټر صاحب زه به دې پوه کړم دې کې یو چل دی. وی څه دی؟ وی دا ډنډه دې خوا یو سوتر اوږده کړې ده او دې خوا یو سوتر لنډه کړې ده. یو خو اوږده خی او بل خوا کمه خی. حاجي صاحب تا ته څه پته لګي؟ حاجي صاحب ته دې څه خبرې؟ ما هم ډېر عمر دا لوبې کړې دي، داج مې پکې نه دی کړی، ته نه ګورې. نو شیطان هلته چې جمرات ولي مونږ ته شیطانان وایو؟ نو شیطان نه دی، دا د ابراهیم علیه السلام نه قشته کې او د اسماعیل علیه السلام شیطان نه دی. خو بیا هم شیطان لله خو په زور وردي که نه؟ نو اوی اوله کلي ته به ځای که به نه دی، هلته به سره بیا ګورو. نو اړون له چا څوک ورکو؟ ما جی مړ دی کړمه. هلکه وي ته خوړون دی زر سنګه او پیجن چې دا جیمه. وی دا څوک دی؟ دا جیان دی. دا ټول شیطانی چالونه دي. او بیا اے دا به وبخي مړه، دا ټماټر مماټر دی، غریب به ګناه کوي، غلطي به کوي، او دا به لږ کوي. ورشه پمپونو له دا تیلو پمپ له ورته یو پنځه لیټره تیل لاله په ټپکه کې واچوه. دا ول خو به نه اچوي نه جی، دا کم نیما سره نیسته. دا گاډو ماډو لا یا بوتل دا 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 کوکا کولا دا پیپسی بوتل وته ونیسه کې لیټر پته لګي، اے کې پته لګي سو لیټر ودار یو یو نیم لیټر واچو دا ته بالکل نه چي. بیا وته لزا لیټر باندې وا چې پته راته لګي د کروڑونو روپو لګیا دی الته کې دوکې کوي. دا څه شی دی؟ شیطان. دا شیطان دلته ناشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الشیطان جاسم علی قلب ابن آدم. شیطان د بنی آدم په دې زړه باندې ګونټې ماتې کړې. ګونټې اذا غفلا، چې دی کله غافل شي وسوسه، نو وسوسې ورته اچي. چې څنګه غافل شي؟ د الله نه غافل شي. و اذا ذکر الله، او چې کله الله یاد کی نو خنسا، بیا تختې رستو کیږي. مونږ الله پریښی دی. حضرت امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ چې کله قاضی القضات شو چیف جسٹس، نو راغی امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ تا وی وسو نصیحت راته وکا. اوس مال یو سړی راشي او ماته جج مقرر شو نصیحت راته وکا. زبو ته سوې زم انصاف کو، زبو ته سوې ما پام کو سوګ دی پرېښود دو کنه کی، زبو ته سوې ما زبو ته بچې ګوره د دوالو خبره اوراله پیسې لکه، زبو ته سوې ما بچی دروازه ما بندو پټیم راځو پټیم ته بے ځای تاریخونه چاله مو ورکاو د خدای نه ویریگا. لیکن امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ابو یوسف ته سوې چې ته هغه ته پته و چې دا خدای ما شاګرد دی، عالم دی، د انصاف بم کوي، د پزړه کې د خدای یاره پرته دار سب کوي. سوې ورتا وای بچی یو وصیت ته کوما او د پیغمبر مبارک حدیث ته توین په دې عمل کوا. الا یزال لسانک رطبا من ذکر الله، جبه د خدای په ذکر لمده ساته. داسې شی وته خو ذکر کوه به شیطان به تختي، بیا شیطان د ټینګېدو نه دی. ان نکه د شیطان کانه ضعیفه، کته وې زه به شیطان نه څنګه ځان بچ کومه؟ نو دې تا پریدي خو نه دی، خو په یو لاره راځي په بله لاره به راځي. کله به دې د ظاهر کې برته فایده رسي ابه تاواني. یو سړی د دیوال سوري ته ملاستو، شیطان راغی او داسې وړقم وي پس غریب یا سوری او گرمی شوی وا
نو پاسید چې پاسید نو دوته وی خدای دې تبا کا ظالما زه خو لري خوب وستم او خمه دې دارو دوم صورت نو زه خوب دې وستم وی ظالما دې خوښه را دیوال پروزی او چې دې خوښه وقې دیوال لا پریو شیطان ته د غیب علم نشته خو انسان ته پته لګي باید وخت دیوال کې چوندې وغیرہ شوي خودو پته وته نه دیوال لا پریوته دی ورمنډه کړې پیر صاحب خدای را سره خوب الله دې خوشاله کا زه خو د مرګ بچ کړم وی زه خو پیر صاحب نه یم زه خو شیطان یم او شیطان ته ګورو انسان ته او بیا مسلمان ته او د پیغمبر مبارک امتی ته خیر رسول ته ګورو زه د مرګ بچ کړم او ته وی زه شیطان یم وی قسم دې شیطان یم نو شیطان څنګه مسلمان سره خېګړه کوي ما سره دې څنګه خېګړه وکړه وی ظالمه کما نه وی پاسول او دا دیوال در باندې را پروتې وی نو شهید کې دی تاب امراتا پجنه دی پر دوست کے مٹے والے نو شادت نہ میں بچ کڑے او گرے دمرا رامی دے یعنی پا مختلف چالونو دے رازی او تا دا خدای نہ لرے کئی او زمان رونو دو مقابلی زمانگا زمان دا خبر دے اسلا دی گو گورتا کئی دے دو مقابلی دی یو خوا اللہ دے بلخوا شیطان دا دنیا دا عمل زیدے دے امتحان زیدے یو خوا اللہ بلخوا شیطان استاد سنو تپوس کوم مونږ لري رزق څوک راکای دا سینا شوق سره الله نور شوق سره الله رزق څوک راکای الله بچی چارا کړی دی الله الله اختیار یهب لمن یشاء اناسا چللون بخی ولی من یشاء الذکور یهب لمن یشاء الذکور چل ناری نه ورکای او یزوجهم ذکران و اناسا چل لکان ورکای جنکه ورکای الکان زیاد جنکه کم چلون زیاد زامن کم ويجعل من يشاء وقيما او جسوکو غوالی شنډه پیدا کی چې شنډه پیدا کی والله کدا امریکه او دروس باچي چې سو کله بچي ورنه کی نو بچی دا چاله اس کری وای الله روح صحت دا چاله اس کری الله چې نا جوړ شي ډاکټر نا جوړ شي نو دی باخیرت لا مرګ له بزینه شي بچ کوله مرګ دا چاله اس کری الله چا نا مور گیړه کې سو بس چانه چې پیدا شي سو باسي چانه زوانه کې وباسي سوک بوډا کې ساته وباسي جون مرگ او عزت ته چالاس کړي نن با پروتوکولی او پولیس بورتا او فوج بورتا سلوټونه کوي او سبب جیل کې پروتي او ماغه پولیس پیرا دې سر نرونی سي او جیل کې به واچي او ماشي به په بنګيږي نو عزت ذلت د چا پلاس کړي د الله پلاس کړي ام من شئن الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم الله اذا ارش خزانه ما سره دي او موږ په یو خاص اندازه ورکول کو نو چې ار کله دونه مې ربانه بادشاه دي زه ګنا کوم بیا مروزی را کوي زو ته منځ نه کو بیا مرزق را کوي روجی ډیر خلق نه نیسی بیا مروزی ور کوي حرام خوری کئی بیام روزی ور کئی منس پوری ور لخندا کئی خدای پوری ٹوکے کئی او استہزا کئی او ملنڈے کئی بیام ولا رزق او بور کئی او کلمہ دا کفر وی او شرک کئی دا خدای سر او بت سجدہ کئی او سوک خدای لزوی او لول بوری او خدای سوک ولا خدا منی او بیام رب العالمین ولا روزی ور کئی رشتہ وی دمر دا رحم ولا ذات بلشتا جواب را کشتا دغه الله ته مونږ غړی په غړی محتاج یو لیکن دا الله مونږ پرې خېدو شیطان پسې شوی حالانکه شیطان څونه زمونږ دشمن دی د خدای ته قسمونه خوړلې دي د زمونږ ناو نیکه حضرت آدم او حضرت حوا ته وسوسه واچولا او د جنت نه راوستل او په کوم اندازې د جنت نه راوستل د دواړو نه جامې کوشفا تفقا یخصفان علیهما من ورق الجنه په ځان باندې پاڼې پورې کولې او را لیل دنیا تا دا زمون ازلی دشمن او خدای ته قسمونه او خوړل وی زما د قسمی چې د دې آدم بچی بنانه یوم جنت ته نزی ټول به دوزخ ته لیګم د مخ نه بر اعظم د شا نه بر اعظم خی طرف نه ګس طرف نه بر نه لاندې نه خو پرې دم بنو دوزخ ته به رسو دومره دشمن او بیا الله وته قسم خوري چې تکړه شه ار څومره چې دا د آدم دا بچی گمراه کې او نقصان ورسه خو چې یو ظالم ماته چغه واله چې الله یو ظالم توبه وستا نو ستا خواري بټوله په بو لم کوم ار سب او ته معاف کوم به بخ سبحان الله نو هغه دشمن منه مو د خدای نه منه رزق غټم ډوډۍ غټم زمارونو ووره انسان د مور په گیډه کې دی او فرشته الله تعالی تاواز کې رب نطفه دا نطفه ده یا وی رب علاقه دا لو تړه ده
بیا وتوی رب مضغه دغه ټوکړه ده نو چې کله پکې الله ساتي وی الله اجل عمر سونه دی نیټه سمره ده الله رزق سمره دی نو دې د مور په ګیړه کې چې د مرګ نیټه او د رزق اولی کړی چې دومره دې رزق دی او بیا موږ لیوانیان یو صرف یو مثال تاسو له درکوم د اوبو یو حوض دی د اوبو او زه ځان ته اوبه راوستل غواړم او زما خوښه ده ما له خو دغه اوبه مقرر دي دا خو زما دپاره دي او زما خوښه ده که په پاک له ځای کې لختې وباسم او دا اوبه ځان ته راولم او که ډیراني ځای باندې لختې وباسم ځان ته اوبه راولم اوبه همغه دې زیاتیږي نه نو الله او رسول وی په دې پاک لختي کې ځان ته اوبه راوله موږ څه وایو نه په دې حرامه طریقه په دې په دې پلیت لختي کې به دا اوبه ځان ته راولم دقه شی دی نور چې کم رزق د له مقرر دی ګورې هغه به خورې د هغې نه زیات یو نوړی نه خوړی شي او نه در باندې کمېدی شي نو ولې دې دپاره موږ حرام خوري کوو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو سړی راغی وته وی که د خدای په لار کې وجنګېږم او شهید شم مخ په مخ نو ماله به خدای جنت راکړي وی شهادت څومره لویه خبره ده اوهو شهید ویله لا په ځمکه نی پروت چې د الله په دربار کې قبولې تو ځان نه تیریږي د خپل وجود نه تیری ځان قرباني کې لیکن به که مخ په مخ او جنګېږم او مړ شم شهید شم ماله به خدای جنت راکړي وی چې دا سړی لاړ وي راوې ګرځوې چیری وسته وي تاسه وی وي ما داسې وی وی که ته د الله په لار کې وجنګېږې مخ په مخ د الله دپاره او شهید شي بالفرض بیا دې خدای جمدی کی او بیا وجنګېږې او بیا شهید شي او بالفرض بیا دې خدای جمدی کی او بیا وجنګېږې او بیا شهید شي نو جنت ته به اله دی چې پردې حق د باندې نی او چې د دې ګوتې د بند عمرم در باندې پردې حق پوری نو جنت ته نشې تللی تر څو چې د هغې معامله نی برابر شوي او وی الان قال جبریل اوس وی جبریل راغی ما ته دا خبره وکړه حرام سونه خطرناک شی دی لیکن شیطان موږ ته چالونه اچوي غر کو ته به کړو هر چا ته وی لګیا اوسه خپل مال در باندې حرامی خپل شی در له حرامی او په دې اړه کې راته وسوسه اچوي نو الله په دې خیرو صورت کې څه وایي د قرآن متعلق به درته وسوسه اچوي څه به وایي پخوا چې به سار خلکو منځ کو نو تلاوت د قرآن به شروع کړو ډډې ته به خلک کېناستل قرآن شریف بوډاګانو به تسبیح راواغېشتې اشراقه پورې به ناستو او دې ځوانانو به تلاوت شروع کړو او دې ماشومانو به ناظره راواغېشته او چې مازدیګر به کله منځ وشو یا ماسخوتن نو دې خلکو به د قرآن شریف تلاوت راواغېشته او چا به په ناظره قرآن زده کو اوس چې څه چلو شو چې سار منځ شو که مازدیګر او ماسخوتن نو بس چې څنګه منځ خلاص کې سلام وګرځئ نو جیب ته ګوتې کې او غټ موبایل تېره وباس موبایل د تسبو ځای مو نیوه او د قرآن موبایل به راوباسي او ګوته به وي کشه یا کشو کشه لګیي او ملا صاحب هم چې میراب ته ډډه وي نو هغه ځان له هغه خپل شی راوباسي خپل موبایل راوباسي دې موبایل هغه موبایل والله که پتم لګي چاته هلکه ما خو در باندې سلام واچو ښه لګیا دې موبایل کې ګوتې وي سلام ته څه خیال دی ډاکټر سره مریض ولاړ دی موبایل دی وسه ټریفک سپیل ته کې هغه خلک ګاډي یو خوړي بل خو هغه سره خپل موبایل خری والا غریب پر یړه کې ولاړ دی چک چک کوي او موبایل یې رسې کې خره پار تر پوره ده دا شیطانی وسوسه قسم به خدای دې موبایل خلک د دین نه خلاص کړل خپه کېږي ما د پیسو نه هم خلاص کړل او د صحت نه هم خلاص کړل دا د شیطان وسوسه او شیطانی چال دی که نه دی تاسو خو ما سره یو وعده نن کوي ان شاء الله ځکه ما خو ستاسو مخکې صفت کړی دی چې تاسو الحمدلله ښه خلک یې که خیر ان شاء الله دا حقیقت ده تم د شب قدر خلق زما ډیر زیات خوښ دی زما بیانونه تاسو ډیر اورئ ماته پته ده او ډیر خلق د دې دی نه ما له جمعې منزل هلته راځي نو ماته پته ده او ستاسو شوق او محبت نو یو وعده به راسره کوي په دې موبایل کې یو شی دی چې هغې کې ګانې او ډم توپ او بربن او جینکۍ پکې ګډیږي هغې ته ټیک ټاک وایي داسې ده که نه ده نو نن به راسره وعده کوي خصوصا دا نوجوانان دا بچي دا نوجوانان هلکان په ما ډیر ګران دي دا زما ډیر خوښ دی دا زموږ ذخیره ده موږ دوی ته ډیرې دعاګانې کوو چې خدای دا دیندار او صالحان لوی کړي نو بچی نن نه به وعده کوي چې ټیک ټاک باندې استعمالوي که خیر انشاءالله لاس اوچت کړئ ما سره دا
دا لکان اوچت کې لا سنا ټول وای ان شاء الله شوق سره وای ان شاء الله شوق برکت د پاره وای دوکې لنا ټول وای ان شاء الله ان شاء الله به بن استعمال اوې دم ټوپ په مګوره سندره او دا بربند فلمونه دا پکې ټول لکان ټول دا فلمونه ملمونه ګوري او لکان او جنکی یو بل سره لګی په خبره کوي او نن سبا دومره فتنه ده ویډیو کال یو بل سره کوي الکان او جنکی هلته به په مقبره کې لک بناستی او ډډه به والی او صادر به په سره چولی او جنې سره ویډیو کال مې وکړي په لاره کې ته ځي خلک وي پیر صاحب نیو دی په هغه راغه پخی او جنې په مسله ناستی او سر یې پټ کړي او موبایل یې ریستې او غوږونو کې پټه شیدونه منډلي د مور نه ځان د پلان نه پټ کړي مور یې وایي مراقبه ده چا سره چا سره مراقبه ده قسم په خدای د دې موبایل د لاسه ډېرې د حیا کورنۍ بې عزته شو نو شیطاني وسوسو نه به ځان ساتو که نه نو پناه نیسم د الله په ذات کم الله ګوره درې مستعذ بهی دلتا هغه ذات کې د دې ټول انسانیت رب دی انسانیت رب څوک او د ټول انسانیت او د ټول مخلوق بادشاہ دی او د ټول مخلوق معبود دی په دغه ذات پنانی سم من شر الوسواس د شر د شیطان چې وسواس اچون کې دی او الخناس بیا چې د خدای ذکر وشي نن کې دی او الذي يوسوس في صدور الناس د خلکو پړونو کې وسوسې چي او دو دی یو من الجنه والناس یو د پیری د ذات نه چې هغه ابلیس او داغه بچی دی بل د انسان د ذات نه لري د انسان ولا مشتخه هغه د وسوسې چي پړکه د ګنا وسوسې درته چي پړکه څوک ورته مردا غلام محمد پیغمبر دی کنه دا برته پړکه چي څوک برته یو څه وایي چې دا درته وایي زه وای خدای دې بېخو باسه مرزا غلام احمد خو په ټټی کې مړ دی د پیغمبر خدای بې عزتی کوي صدا پیغمبر وایي ټټی کې مړ کېده اگر مرزا غلام هوتا خدا کا نبی تو ټټی مهرګز نه مرتا کبھی ټټی کې بچته نو مړ شوی د شیطان د چالونو وسوسونه به ځان ساتي نو بیا به قرآن تعالی هدایت درکړي ان شاء الله لوی چال د شیطان موبایل دی په دې موبایل د علماو بیانونه واورې خلکو ته نشر کې ښه دا علماو نعتونه پې واورې خلکو ته نشر کې د قرآن تلاوت پې واورې خلکو ته نشر کې او چې څوک د بیدینه پرچار کوي د هغې مقابله پې وکې علماو پسې به خبرې نه کوي د علماو عزت به کوي ښه قسم په خدای دا چې نن دلته کې مونږ تاسو راغون یو دا د یو عالم د دې بچي د برکت دا دن د قران دلته یو خوشحالي ده دا د دې بچي د برکت نه دا زمونږ عقیده زمونږ عمل زمونږ اخلاق دا ټول د دې برکت دی دا مارونو دا سو خبره مې ستاسو خدمت کې عرض کړې ډېر زیات خوشاله شوم ستاسو دا لوی ډله مې ولیده د اجتماع مې ولیدله نو ډېر زیات خوشاله شوم الله تاسو ډېر زیات خوشاله کی الله د دنیا او د آخر خیر او برکت نصیب کا او الله م رزق کې او مال اولاد کې برکت واچو او زه ځانم یادوم دا نصیحت معلوم به ځان ته کو بیا تاسو ته کوم چې خدای دې مونږ ټول له شیطان د وسوسو نه ساتي الله دې مو حلال دې تک نصیب کی او د حرامو نه دې الله زموږ نفرت پیدا کی نو بس په دې اکتفا کوم محترم جناب